یا خو مې د ژوند احساس کې واچوه چې مړ شمه یا خو مې د ژوند احساس کې واچوه چې مړ شمه یا راته بنګړي په لاس کې واچوه چې مړ شمه یا خو مې د ژوند احساس کې واچوه چې مړ شمه یا راته بنګړي په لاس کې واچوه چې مړ شمه ځان له خو دې ټول جامونه ختم کړل نشه نه شوې ځان له خو دې ټول جامونه ختم کړل نشه نه شوې دوه ګوټه زما ګیلاس کې واچوه چې مړ شمه او دا یو غزل دی چې څومره چې رالویه شوې هوښیاره شوې ځکه خو په هر څه خبرداره شوې څومره چې رالویه شوې هوښیاره شوې ځکه خو په هر څه خبرداره شوې مور راته نن ډېره دعا وکړله شکر دی چې ته په سمه لاره شوې مور راته نن ډېره دعا وکړله شکر دی چې ته په سمه لاره شوې ماله به پړونی خامخا راوړې ماله به پړونی خامخا راوړې ته که راواپس چرته د ښاره شوې او راشه که نو وګوره سلګۍ مې دي مړ به شمه مړې که ته حصاره شوې زړه د خپل صدف ځان سره وساته ځان ته یې لوګی که بیماره شوې او دا بل یو غزل دی چې دا څوک دی چې په نیمه شپه مزل کوي لګیا دی صفت کې هر سړی په هر محفل کوي لګیا دی دا څوک دی چې په نیمه شپه مزل کوي لګیا دی صفت کې هر سړی په هر محفل کوي لګیا دی دهقانو خو په ډېر عاجزۍ خان ته ووې دهقانو خو په ډېر عاجزۍ خان ته ووې دا زوی دې راته هر وخت کنځل کوي لګیا دی دهقانو خو په ډېر عاجزۍ خان ته ووې دا زوی دې راته هر وخت کنځل کوي لګیا دی ته هغسې لا اوس هم د غفلت په خوب دی ته هغسې لا اوس هم د غفلت په خوب دی پښتونه هر سړی در باندې چل کوي لګیا دی اغیار زما خاوره باندې هیڅ کولی نشي اغیار زما خاوره باندې هیڅ کولی نشي خو مرسته ورسره زمونږ خپل کوي لګیا دی او جمشید صدف د پښتونخوا غمونه جاړي جانان ترنه غوښتنه د غزل کوي لګیا دی